السلام عليكم. نن د ټریډر ټاکس کم سیریز چې ما شروع کړې دي دا غي ولسمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به زه یو پریویس ټریډ چې ما خسې دي هغه به اکسپلینوم. او نن د هفتې ورځ ده نو ځکه ایلرس ویکلی پورکاسټ یا انالایسیس چې دي هغه به زه هم کوم. در کور در مخه څنګه چې نور کم خلکو چې زما ویډیو ګوري هغه تور معلوم دی چې کله وخت کم وخت زه ټریډ اخلم د هغه څه یو منټ یا دوه منټه د مخه شیر کوم. کله څنګه چې دا ټریډ دی انالایسیس مې پوسټ که ټریډ مې واخلي شیر مې کوي سټوپ یو ون بریک یو ون مطلب چې ټریډ اخلم هغه ټایم شیر کوم. پرون مومنټم لږ څه تیز ولو مطلب کار چې ولو د یوې او دوو منټو کې وکېدی نو ځکه ما نه کوي شیر. د هغه وجه هم زه اکسپلینوم چې ما دا ټریډ ولې واخلي. د ټریډ پرون د جمعې ورځ وه دولس بجې اته دېرش منټه باندې زما ټي پي هیټس ول او دا دی ټریډ پر دا کینډل مې اخیستی دي او شیر کړی مې دي. دا رقم ټریډ ریزلټ دی ریزلټ دی وزو ټریډ درته موږ ګورو چې ټریډ ما څنګه واخلي کم بیسیز یې وو. هره ویډیو کې ایلرس دا ویډیو نن د هفتې په ورځ زه په دې جوړوم ځکه خوند یې نه راکوي ویل چې نور ویډیو ما جوړولې په هغه کې به ما ټریډ نه واخیستی. ما به خلکو ته ویل چې زه وزم ټریډ اخلم ریزن ورشئ ما وجه اکسپلینوم. دې وارې سمپل ټریډ اخیستل څه ودي د هغه بعد زه شروعوم او د دې زه وجه درشیم چې دا ولې نو سو دا رقم ټریډ 5 منټ ټایم فریم داسې 5 منټ ټایم فریم کې چې انسان درته وګوري اگزیکټلي درته ما ټریډ اخیستی دي او ټي پي اگزیکټلي رایټکه لکه څنګه چې ورته ګوري پورشن کې ما کلوز کړی دي. ټریډ مې درته واخلي درته مې پورشن کلوز کړي درته مې پورشن کلوز کړي ټریډ درته اخیستل سوی دي. اوس درګورده در مخه چې موږ ورته وګورو ټریډ ته موږ ته را معلوم دی چې یو بای ټرینډ شروع سوی دی. دا عزیزه یو بای ټرینډ شروع سوی دی یو بای ټرینډ شروع سوی دی فنډامنټل انفورچونیټلی چې کوم زموږ دغه و هغه رقم فنډامنټل نه ولاړ. یو بای ټرینډ شروع سوی دی بای ټرینډ کې موږ یو دا رقم د بای ټرینډ باخو سل ټرینډ وارانه راته کوي. بای ټریډ چې ما اختی اول درته پر لس بجې باندې دغه کینډل چې جوړ شو دا د لسو بجو یو کینډل سټیک پیټرن پاکستانی ټایم لس بجې باندې وو. انفورچونیټلی دا ټریډ ما سم مس شو. د دې وجه دغه وه چې درته پرایس سیکشن هم ماته کلیر نه وه او یو دا وجه وه. دومه وجه دا وه چې زه جن ووتم د جمعې ورځې تی ته به معلومې جمعې ورځې لږ څه مصروف وي کله اوبړی چې ټي ورځې ځکه دا ټریډ ما سم مس شو. دوم ټریډ اوس ټریډ ما درته اخیستی دي. ټریډ چې دي زما چې کوم ټریډ دی هغه ما درته اخیستی هغه به هم اکسپلینوم چې دغه ټریډ زما څه مس شولو مطلب دا زما څه دغه مس شو. دغه بعد ما د دغه ویډیو دا د ټریډر ټاکس لسمه ویډیو ده د دې څه ټریډر ټاکس یو دا یو لسمه د لسمه ویډیو کې ما دریم شرط د جی پی پی جی پی وای هغه په سیل کې درشول. ما ورته ویلي دي لیټ د ټریډ کنفرم دین ټیک اټ لیټ د مارکیټ کنفرم یور ډایرکشن مطلب مارکیټ چې لکه چې دا رقم یو بای ډایرکشن یې واخلي مارکیټ تا ته معلوم شو چې هغه زموږ ټرینډ دی هغه شروع دی د هغه بعد د ریټریسمنټ وکړي درته ته د بای یو ټریډ پر دغه ځای باندې واخ دا ټوپ بریک آؤټه بعد ته ټریډ واخست ټوپ لوس چې دی درته ورته کښېږده او ټي پي چې ده درته کښېږده اگزیکټلي ما د هغه چمدلې کړي دي. اوس کرایټیریاوې مې کمې کمې فیل کړي دي هغه ته به هم ګورو. مارکیټ چې ته درته ورته ګورې درته مارکیټ د ایم ترټین کینډل سټیک یې جوړ کړي. د ایم ترټین کینډل سټیک چې جوړ کړي درته دی جوړ کې مارکیټ دی راسه
دایچ رالی دا ام 13 ریجکشن شو کړی دی ریجکشن شو کړی دی پر دا پریویس ریزیسټنس باندې اوس دا کندل دا ټریډ ما ولی دون لیټ نه کی ما ولی دون انتظار نو تو کی ما ولی دون ژر کلوز کی وینې ټریډ ما ژر درته ټی پی می ودا نه درته نږدې ورته شه دی ودا نه ارته دوالی ټی پی ان ایکس د دې وجه داغه د وجه داغه د چې درته موږ ټریډ واخو زموږ سره های چې دی های سر پوسیب چې اکستریم های واخې اون پنځوس پی په دی او چې ریزیسټنس ته ټریډ واخې ریزیسټنس چې دی هغه یو سل شپې ته راکړي دېش پی په راکړي تقریبا دېش که پنځه ویشت یا شل پی په اتلس پی په راکړي ام فایو کې هم ریزیسټنس د فرست ریزیسټنس چې کوم راکړي هغه هم د هغه خوا ته راکړي مطلب د هغو نه راکړي دېش پی په ته وبوله سلویشت پی په راکړي سلویشت پی په ځکه زموږ سره دونه روم نه و د بای هغې چې ما دا ټریډ اخیستی وه ما پریشي وو ټریډ خو نو وخت ما پریشي وو اوس راځو د ام 13 کینډل ته ام 13 کینډل ته چې ته وګورې دا ریجکشن دلې شو کړی دی درته موږ های بریک اوټ کې اوس ګوره سیمپل های بریک اوټ کې دا ټریډ کنفرمیشن نه دی دا ټریډ کنفرمیشن نه دی اوس ما انتظار ورته کړی دی چې سینریو وي جوړ کړي درته چې دغه د ام 15 کینډل جوړ سلو دغه های دا مطلب د دولس بجې دولس نیمې بجې دا د دولس بجو کینډل دی دولس نیمې بجو کینډل چې دی دغه بریک اوټ کړي اوس چې د دولس بجو کینډل شروع سو تی داسې دا په ذهن کې موږ دی اصلي کانټکست د ګنټا او دا علاقه اصلي کانټکست زه سر دی در خلاصوم چې مطلب په اولو دوه او درې منټه کې دا بریک اوټ کوي اول دوه درې منټه کې چې بریک اوټ کوي د دې دا مطلب دی چې مارکیټ هغې خوا ته نه ځي صرف دا یو پالس مود دی وجه دا ده وجه چې مارکیټ پالس نه دی اخیستی لیکویډیټي یې نه ده اخیستی اوس ورته ګوره مارکیټ چې رالی درته مارکیټ اول د سره دا زموږ د ام 13 های دغه دی دا زموږ د ام 13 های دی وینې ټایم درته ورته ګوري دا د ام 13 های دی دغه بریک اوټ کوله د دولس بجو اول دوه درې منټه لیکن که دا بریک اوټ کړی و ما دا ټریډ نه اخلي وجه پر دا وجه ده چې مارکیټ سیمپل یو د دېرش منټو کینډل جوړ کړی دی او موږ وایو اوس ځي مارکیټ بای ټریډ اخولې دا های بریک اوټ کړي یا انتظار به ورته کوي چې لیکویډیټي واخلي وینې چې څنګه لیکویډیټي واخته مارکیټ لوړه ولاړی لاندې رالی سټوپ اوټ یې کله ټریډران مطلب د خلکو سټوپ لوسونه یو ریټ کا د هغه بعد دا کلوزینګ وکړي نیکسټ دا د 15 منټ کینډل کلوز شو که کم کینډل کلوز شو زما په خیال سره به او 15 یا و د دولس بجو پنځلسم یو کینډل خدا دی کلوز دا بل کینډل چې څنګه دا سټارټینګ وکړي دا هغه بعد ما ټریډ وخت زما ټریډ درته دی او ته کته ساس نه درته دی که دا بریک اوټ کړی و ما ټریډ نه زما ټریډ پر دغه کینډل دی مین پوینټ چې په دغه ویډیو کې زه در شیم هغه هم دغه دی چې تی پام او انتظار ورته کوو چې سیمپل یو کمپرمیشن نه وي لیکویډیټي ومې وینې دا سټوپ لوس یې د خلکو هغې ریټ کې بیا لوړه روان شو او دغه ټریډ وینې زما ټریډ پر دغه کینډل دی مارکیټ لاندې رالی درته ما بای سټوپ سیلز ټو ټی پی مې غټه په دې نه ورته کښېده درته روم نشته دونه اوس راځو مخ ته ورته ګورو دا خو زموږ یو ټریډ اکسپلینیشن سلو اوس د نن سبا یا د نیکسټ ویک سینریو وګورو دغه موو چې دی دغه موو همیشه مارکیټ دی نه روان مارکیټ چې دی نه روان وینې مارکیټ یو وار امپلسیو موو واختي بیرته ریټرسمنټ اوس ګوره دا پلیک پیټرن رینج ویج هر شی چې زما په هغه سر نه خلاصیږي پر دې باندې په زوله ټایم ته یو مزای کوي سیمپل پرایس اکشن زده کړي مارکیټ کله څنګه چې اوس ورته ګوره یو امپلسیو موو دغه وخت مارکیټ ګوره مارکیټ د داسې څه ولاړي
در ته کریکشن وخت بیا یو د مو وخت بیا کریکشن وخت بیا لوړ ولاړ وز د اسې سو کاروان وز ګور مج دوغنه مومنتم مخز وینه درته مج مومنتم وخت ریټریسمنت درته مومنتم درته ریټریسمنت درته مومنتم وخت لوړ روان دي دا لوړ روان دي دا باندې ز نور نګار لیکن ز درته وایم چې دغه کوم موومنت سو دي دا په H1 candlestick pattern کې مشتره معلومیږي چې مومنتم اخستی دي او کریکشن اخستی په H4 کې مشتره معلومیږي چې کریکشن اخستی دي سړي په ډیلی ټایم فریم کې کریکشن نه دی اخستی په ډیلی ټایم فریم کې بدای کریکشن اخ کله څنګه چې مشته په H1 او په H4 کې خورا معلوم دي مطلب دا رقم یو امپلسیو مو وسو کریکشن یو وخت په H4 کې را معلوم دي چې امپلسیو مو وسو دغه بعد کریکشن وخت ډیلی ټایم فریم کې کریکشن نه دی کړی یا دی وسات د ډیلی ټایم فریم کریکشن پات دی اوس چې په ډیلی ټایم فریم کې کریکشن کوي هغه کریکشن بسونه هغه ودونه یی کله دا موف کبنی یی به دغه نه مو خامه خبر دی خامه خان بالکل دا غلطه خبره ده چې ما وکزم خامه خاصه نسته په دا مارکیټ کې دا مارکیټ ټوټل د انټیسپیشن نوم دی مطلب توقع ستا د مارکیټ سره د دغه کم مومنت چې دی دغه چې د شپاړه سوه اوولس کللی دی اوولس سوه اتیا ته دا رالله تقریبا یو زرو شپېته پیپه شپږ سوه پیپه کې کم سه کم اته سوه پنځه سوه پیپه خو چې دی دی به خامخا ریټرسمنت خامخا نه متوقع ستا چې دی کریکشن وکړي وس موږ 1500 پیپل چې اومو بولو وساوشل وسرته ګوره وساوشل مطلب دی ول ساو اتیاس 1500 ول ساو دیش از ول ساو شل یا ول ساو دیش دا ازته مارکیټ یو واري راځي ول ساو ته انسان په ځین کې ونیسي یا د شپاره ساو اویا چې دی دا یو شم مومنت دی ول مومنت دی دا د پریویس دغه شپه ول ساو دی شوم شه مومنټم مطلب کریکشن کوي کریکشن چې دی یا د دازې سره کریکشن کوي د شپاړه ساو دیش یا دغه د ول ساو دیش یا د شپاړه ساو تیاس وجه چې شته وجه ما ته اکسپلین کوم مطلب ګوره د H1 دغه مومنټ دی دغه کریکشن دی دا مومنټ دی دا کریکشن دی دا مومنټ دی دا کریکشن دی درته چورتو ګوره دا مومنت دا کریکشن دی وس مشتره مال میج څنګه کریکشن وس خامه خارز کریکشن ته ته دا پرایس سیکشن ته ګوره دا کم پرایس سیکشن دی دا وس ګوره پرایس سیکشن ټریډران به وای دا رایزینګ ویج دی کینډینګ ویج دی دا چې ار شی دی دا مومنتم چې دی دا خبرې کوي مطلب دا د مارکیټ کم زبان دی دا دغه وای چې مارکیټ دی یو واری راځي لاندې مارکیټ یو واری لاندې راځي یو شپاړس ولس او شل ولس او دیش دا زی تر راځي ولې دا بیخي یو داسې مومنټم دی چې هغه کریکشن غواړي دا دا داسو فنډامنټل ایلرس چینج سوي دي یو اس ډي چې د ډېر ویک د بنتیا زیات ویک ولې چې د سی پی آی ډیټا چې څنګه ما اکسپلین کړه هغه رقم نه راغله انفلیشن چې دی د یوې میاشتې ډیټا در وسه پرې د کم راغله 7.7 دی موږ به انتظار ورته کوو در 7.7 به لاندې راځي بیا موږ وایسو چې سی دی پیوټ چې دی وس د انټرست ریټ هغه کېږي بیا زموږ لونګ ټرم چې دی د یو اس ډی فنډامنټل چې دی هغه ویک دی بیا موږ بیرش یو اس ډی ته ګورو د راروانې هفتې دپاره دا کریکشن غواړي د ګولډغه اوس کپردا ویډیو کې ما په ماته نه پټی را معلومې دي په دا رقم نه ماته ز جادوګر يم نه جادوګر نه پټی نه کوډ نه دا رقم شی په دنیا کې حقیقت لري جادو دا شی حقیقت نه لري چې ماته ستی دماغونه را معلومې چې ستی سر په خلاصوي کني سیمپل پرایس سیکشن باندې کداغه باندې چا سر نه خلاصوي کومنٹ دی وکي
زه سر پور خلاصوم در دې واخوا ته زه ما ته پټ نه در معلوم چې ورور ستا په دماغ کې چیر ستا چیش نسته. دا سیمپل یو دا ریزن سو اوس ګوره په بوناچی او دا رقم طریقې ډېرې طریقې ما ته رامعلومې دي، لیکن یو شی چې په سیمپل طریقې اکسپلینېږي هغه ته بیا څه ضرورت دی چې انسان یې په ډېرو طریقو اکسپلین کړي. سیمپل طریقه دا هغه د وروره دا کرکش دا مومنټم دی دا ارته کرکشن اوس اوس دا پلیک پیټرن دی کم پیټرن دی پلیک پیټرن دی دا پلیک پیټرن دی صحیح سو دا پلیک پیټرن دی لوړ ولاړی دا پلیک پیټرن دی لوړ ولاړی دا رایزنګ ویج خلک ورته وایي. یو شی داسې شی کانی یو شی نسته سیمپل پرایس اکشن دی دغه پرایس اکشن چې دی دغه لوړه چې دا رقم سلو مومنټم یې سلو روان دی د دې دا مطلب دی چې یواری کرکشن سته کرکشن په ولساوه پنځلس ولساوه شل یا دویش ولساوه دیشم یو نوم دی. دا ګړی زما اوستی د خدای په امان په دواو کې مې یاد ساتئ. الله حافظ.